سلامونه، وخت مو په خیر. د څار نننی بحث ته ښه راغلئ. زه عمر خیلیم. په افغانستان کې د داعش ډلې د حضور په اړه اندېښنې له ترهګرۍ سره د مبارزې په چارو کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال یو ځل بیا په افغانستان کې د داعش ډلې د راڅرګندېدو په اړه خبرداری ورکړ. اسلامي امارت دغه ادعا ردوي او د دغې ډلې لپاره یې کمپاین بولي. آیا رښتیا هم ملګري ملتونه له دې اړخه اندېښنه لري؟ دا ډول ادعاوې د کومو موخو او اهدافو لپاره دي؟ دا ډول څرګندونو تر شا اساسي موخې څه دي؟ د څار په نننۍ بحث کې پر همدې موضوع له خپلو درنو میلمنو سره بحث کوو. د بحث میلمانه دي پخوانی سناتور هاشم الکوزای، د سیاسي چارو شنونکی اسحاق اتمر چې له المان نه راسره پر لیکه ده. خپلو درنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې غواړم اتمر صاحب له تاسې نه پیل وکړم چې د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال یو ځل بیا په افغانستان کې د داعش ډلې دی پاړه باندې اندېښنې څرګندې کړي دي. ستاسو په نظر باندې دغه خبرې بار بار تکرارېږي، د دغو اندېښنو تر شا څه وینئ؟ مننه عمر خیل صاحب، تاسو ته، جناب الکوزای صاحب ته، ستاسو تخنیکي همکارانو ته او لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. د ملګرو ملتونو لوړپوړې چارواکي، یعنې د سرمنشي مرستیال، دا څرګندونې وکړلې چې په افغانستان کې، حتی په سیمه کې، د داعش تهدید اوس تر بل هر وخت نه ډېر دی او دا کیدای شي نور هیوادونو ته تهدید متوجه کړي. خو خبره دا ده چې د داعش مسله که اوس موږ وګورو، دا یوازې افغانستان پورې هم مربوط نه دی. دا که تاسې توجه ورته وکړئ، د افریقا نه نیولی بیا تر لرې آسیا پورې، ختیځ آسیا پورې، دا تهدیدونه موجود دي او دا یوازې افغانانو پورې هم مربوط نه دی. دا ډله خو موږ او تاسو ته معلوم دی چې په 2003 کال را په دې خوا، 2001 کې دا په عراق کې را پیدا شو او په هغه وخت کې د دې مشري ابو مصعب زرقاوي کوو، بیا هغه ووژل شو. د هغه نه وروسته بیا ابوبکر البغدادي و، او هغه خبرې چې د شام او یعنې د سوریه او د عراق دپاره دغه ډلې خپل کار شروع کړ. د هغه نه وروسته په 2013 یا 14 کې و چې په پاکستان کې، مخصوصا په وزیرستان سیمه کې، هغه د جهادي ډلو نه چې کوم پاتې وي او دلته دوی فعال وي، او هلته شته جهادي ډلې وي په وزیرستان کې، پاکستاني طالبانو، افغاني طالبانو، د پخواني مجاهدینو ځینې ګروپونه و، او د منځني آسیا د هیوادونو هغه ترهګرې ډلې چې تر اوسه پورې هم دوی په وزیرستان کې ځینې ډلې موجودې دي. نو د دغو ډلو نه یوه ډله جوړ شو، د داعش خراسان په نوم. لیکن دا زما باور داسې دی چې داعش خراسان هغه آجندا چې کوم داعش په منځني ختیځ کې لوبه و، هغه نه لري. د دوی هدف ډېر ترهګري دی، یعنې که تیر څو میاشته موږ ځیر شو، دغه حمله چې په مسکو کې وشو په یو کنسرت باندې، دا هم مسؤلیت داعش خراسان واخیست، او د دې یو څو کسانه چې هغه د تاجکستان نه و هلته ونیول شول، او د دې رابطه د اوکراین د جګړې سره، او مخصوصا بیا د هغه استخباراتي ډلو سره چې هغه اوکراینیان سره کار کوو د روسیې پر ضد، هغه پیدا شو. نو په مجبور کې دغه مسایل څومره بیرته له افغانستان سره ریښې لري یا ربط ورکول کیږي؟ ځینې رابطې په داسې حال کې افغانستان سره ورکول کیږي چې په ځینو برخو کې، مثلا افغانستان وایي چې په دې برخه کې لا هم دلته د ترهګرۍ په اړه باندې کوم ګواښ نشته، خو د نړیوالې ټولنې اندېښنه دا ده چې ډېری مسایل بیرته پر افغانستان پورې تړي. زه په دې باور نه یم. ترهګرۍ چې هر چېرته وي، هغه هېوادونه، هغه ولسونه د هغه قربانیان دي. زما داسې باور دی چې دغه
داعش ډلې دا په وړو وړو ډلګیو باندې ویشل شوي دي. دا کوم جغرافیه نه لري، کوم ځای نه لري، دوی د خرپ او ترپ برید کوي او یا وژل کیږي یا تښتي د ساحې نه. او دا د حکومتونو د توان نه دا پورته دی، ځکه دا ډېر پرمختللي پیچلي عملیاتونه دي. همدغسې د دوی تجهیزات امکانات ډېر وسیع دي. دا ډلې استخباراتي کړیو پورې تړلي دي، د سیمې استخبارات، نړیوال استخبارات. د دوی دپاره پیسې، تجهیزات، پلان ورکونه، سوق اداره، لوجستیک، تداوی او دغه ټول خبرې دا چې داسې یو لوی شبکه استخباراتي دوی په سینې، دوی په لسو پنځلسو په شل کسانو باندې دغه کار چې دوی هیوادونه تهدید کړي او هلته خطر متوجه کړي، د دوی د وس نه پورته خبره ده. ډېره مننه اتمر صاحب، مننه اتمر صاحب، بېرته تاسو ته راګرځم. الکوزای صاحب، دلته بار بار د داعش موضوع یادیږي، ستاسو په نظر باندې آیا داعش لکه څنګه چې نړیواله ټولنه یې له افغانستان څخه د یو ګواښ په توګه مطرح کوي دغسې ګواښ ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. در ارسه مخکې تاسو ته او جناب اتمر صاحب ته، ستاسو تلویزیون ټولو کارکوونکو او د افغانستان شریف او مجاهد ولس ته، که په داخل د افغانستان کې دي او که مهاجر او مسافر دي، ټولو ته خپل سلامونه او نیکې وړاندې کوم. در ارسه مخکې خپل پر نظام باندې غږ کوم چې د خپلو مهاجرو افغانانو چې په ایران کې کم ظالمانه کړنې روانې دي او جبر و سکنجه روانه ده، په دې هکله باید زموږ وزارت خارجه او ریاست الوزرا په دې کې باید کوټلي ګامونه پورته کړي چې د خپلو افغانانو غور وکړي. رابسو د نړیوالو ملګرو ملتونو مرستیال چې کومې داوې کړي دي چې په افغانستان کې داعش او یا نورې ډلې دا نړۍ ته او هغه هیوادونو ته ګواښتي، چې مثال د ده په وینا دی یادوي چې کوم هیوادونو ته ګواښتي، زه پر ملګرو ملتونو باندې غږ کوم چې دغسې بې ځایه او دغسې یعنې بې چې هغه هېڅ مدرک نه لري او هېڅ شواهد نشته، هېڅ مدارک نشته چې هغه هغه رقم ګواښونه چې تاسو وایست چې مثال د داعش د افغانستان کې زموږ لپاره ګواښ دي، زه وایم دا یو پروپاګند دی، دا یو هوایي باډاس کې دی چې مثال د ملګرو ملتونو بیا ولې دا څرګندوي. زه وایم چې دا یو اوبه خړول دي او د اسلامي نظام پر مسؤلینو باندې فشار او یا هغه څه چې دوی غواړي هغه د فشار یې والید راتنګېدل غواړي. ستاسو په نظر باندې اساسي موخه دي دوی څه ده؟ زه وایم چې اساسي موخه دا ده چې اوس ما او تا د دې شاهدان او د افغانستان ولس ته دې شاهدان دي چې د افغانستان په څلور دېرش ولایتو او درې سوه څو شپېته ولسوالۍ په کوم کلي کې، په کوم ساحه کې، په کوم غره یا په کوم لوړه یا په کومه شله کې چیرته دي داعش، چیرته دي دغه فکري جګړه چې مخته بیایي، دا مطبوعاتي جګړه چې مخته بیایي، دا ازادي جبه ده او دا مقامات جبه ده او دا بله جبه ده، چیرې دي؟ ته ماته دغه ادرس یو څوک راوش په دغه ځای کې مقامات یا ازادي جبه سته ته راوشی، خو زه وم نسته په ښار کې یو ځای سر پورته کوي یا په یو کلي او بانډو کې پورته کوي، تاسو ته د نظام مسؤلین وینئ. هغه جګړه بیخي نیم ساعت یا یو ساعت یا دوه ساعته وخت یې نه دی اخیستی، خو زه لاخته دي. زه وایم دغه رقم ګواښونه نسته لکه دوی چې وایي، دا صرف د دوی پر دې نظام باندې هغه غوښتنې چې دی وایي چې دلته باید عامه شموله حکومت، باید ښځو پانتونونو مکتبونه، یعنی دلته باید زموږ په خوښه حکومت جوړ سي چې سم ملګرو ملتونه وایي، څه ناټو وایي، اسلامي نظام دی هغه راسره ومني. زه وایم پانتون مکتب زما داخلي موضوع ده، زه خپله ضروریات ورته لرم، دا باید زه خپل نظام ته خپل مسؤلینو ته چې پانتونونه او مکتبونه وروره خلاص کړي، زما او ستا په خیر، زما او ستا په ګټه ده، ما او تا ضروریات ورته لرو. او دا مشمله حکومت هم زما حق دی چې زه ورته وایم، د اتمر صاحب حق دی چې خپل نظام ته وایي چې دغه کدرونه موږ لرو، د بیت المال روپۍ پر مصرف شوي دي، او دا قدر دی، دا وطن جوړوي، دا سړک جوړوي، دا شپخانه جوړوي، دا د هوایي ځواک دپاره، دا د داخلي کارونو دپاره، د ادارې د جوړېدلو دپاره، ستا په در خوري رایه وله د ځان سره یو ځای که. دا د ملګرو ملتونو کار نه دی چې دی مثال هغه بیا غواړي چې مثال لکه په جمهوریت کې یا په هغه پنځوس وخت کې یا په بل وخت کې یا په بل وخت کې چې خپل د سفارتونو د لارې جاسوسان راولي او هغو ته د افغانستان ملي منافع، هغو ته د افغانستان ملي ارزښتونه اولیت نه ورته لري، د هغه سفارت او د هغه هیواد خوشحالي ورته اولیت لري. نو داسې خلک خو د افغانستان په ګټه نه دي. تاسې وګورئ دا ډېر مملکتونه دي سفارتونه ولې نه خلاصوي په افغانستان کې، در دغه مالو پورې سفارت ماتله کړی دی چې په کابینه کې زما یو جاسوس
وزیر په کابینه کې ومنه یا مین ومنه یا والی یا سفیر ومنه بیا به زه سفارت خلاص کړم. ولې سفارت نه خلاصوئ؟ په ټول افغانستان کې امن دی، په ټول جهان کې همدغسې امنترینه یوازې افغانستان دی. زه وایم که د شپې ځې، که د ورځې ځې، که پر هره، که پر لوړه ځې، که پر ژوره ځې، کوم مشکل شته، کومه ستونزه شته، تا په دا یوه میاشت په جریان کې اورېدلی دی. خدای مکړه چې یو ټک سوی دی، په ټک یا په مرمۍ یو څوک په شهادت رسېدلی، یا د دې نظام مخالف یا د دې نظام دوست، تې ماته راوښی چیرې پیښه شوې؟ خو الله نه ده پیښه کړې، نه دي الله جل جلاله نور جنګ راولي. دغه افغانان چې هر څوک دي د نظر خلاف لري، دا د دوی خپل حق دی. مګر جنګ د حل لار نه ده، زموږ افغانان دي. زه وژل نه د داعش غواړم، نه د مقامات غواړم، نه د ازادۍ جبې غواړم، پر داعش باندې هم، پر افغانانو داعشو باندې دا غږ کوم چې راځئ د خپل نظام سره خبرې وکړئ. که یاس په افغانستان کې خبرې ورسره وکړئ، دلایل ورسره ووایاست، جګړه د حل لار نه ده. نه دا د حل لار ده چې زما افغانان که په داعش کې دي چې د افغانستان اتبایي، زه نه غواړم چې مړ سي، مور و پلار یې پر غم باندې کښېني. نه ازادۍ جبه غواړم چې مړ سي، نه مقامات جبه غواړم چې مړ سي. رادی سی هغه څوک چې دوی استعمالوي چې ولاړ سي د نظام په مقابل ودرېږي، هغه د دوی دښمنان دي، هغه د دوی مدیان دي. دوی صرف د دوی د منځ د وړلو دپاره کار کوي. د دوی پر غم بیا مور و پلار و کورنۍ بیا ژاړي. اما هغه چې دته وایي د بهاره څه چې ورسه د نظام په مقابل ودرېږه، جګړه و جنګ وکړه، ځان د منځه په ویسه، دغه یې د بلا خو مور و پلار یې پر ژاړي. مور و پلار خو اخر افغانان دي، خو زما استاد افغانستان اتباد زما خوا په بدیش. زه وایم جګړه د حل لار نه ده، راځئ چې ټول افغانان غېږ دله ورکړو. نور خلقي و، پرچم و، مجاهد و، طالب و، ولسي، دا ټول یو افغانان دي. دا نومان هم خارجیانو پرې ایښی دي چې دا جمعیت دی، دا حزب اسلامي دی، دا خلقي دی، دا پرچمي دی، دا پلانکی دی. دا ټول یو افغانان دي وروره، د یوې کلمې ورونه دي، د یوه قرآن ورونه دي، د یوه پنځه وخته لمونځ ورونه دي. ټول پنج بنا پر ځان مني. دا نومان یې ولې راته پرې ایښی دي؟ خو دا غواړي دا منافقین چې موږ پر حزبونه وویشي، موږ پر قومونه وویشي، موږ پر ولایتونه وویشي، زموږ په منځ کې نه پراتو بې انتفاقي و مشکلاتو ستونزې راولي. دا د همسایګانو کار دی، دا د کوپارو کار دی. موږ ګرده غواړو چې ټول افغانان په خپل ګران افغانستان کې واوسېږو، یو اسلامي، یو شرعي، یو د قرآن قوانین درلودونکی نظام دلته ولرو. ډېره مننه کوله کوزی صاحب، له تاسو نه کور مو ودان. له لږ ځنډ وروسته بېرته بحث ته راګرځو. باست خراغلی اتمر صاحب، دلته په بار بار ځینې څرګندونې لکه څنګه چې تاسو هم یادونه وکوله، ملګري ملتونه د ملګرو ملتونو تر څنګ د سیمې ځینې نور هیوادونه هم دغه اندېښنې څرګندوي، اما د شواهدو موضوع تر ډېره بریده په خپل ځای باندې پاتې ده. د دې پر ځای باندې چې یو موضوع د خبرو لاترو له لارې یو حل لاره ورته ولټول شي، ستاسو په نظر باندې دلته ولې شواهد نه وړاندې کیږي؟ یو خو دا زموږ ډیپلوماسي پورې مربوط دی. من باید خپل غږ پورته کړو. د افغانستان د خارجه چارو وزارت د دغه مسؤلیت لري، د افغانستان حکومت د دغه مسؤلیت لري. څوک چې دغه ادعا په افغانستان باندې کوي، دا په یو خبره چې ښاغلی ذبیح الله مجاهد دا خبره کوي چې دا داعش دلته نشته، په دې نه حل کیږي. دلته باید موږ یو دریز ولرو، رسمی دریز او هغه دیپلماتیک دریز او د وزارت خارجه دریز. او موږ د دې دپاره باید تماسونه ونیسو. دلته تاسې د ډیپلوماتیک دریز یادونه وکوله، یعنی د ډیپلوماسۍ له لارې کومه لاره ده، د ډیپلوماسۍ کوم اړخ باید تعقیب شي تر څو وکولی شي چې یوازې د دې تر څنګ چې مثال د نه پر ځای باندې د چینلونو یا د خبرو اترو لار ورسي؟ ګورئ، د یونما دفتر کابل کې دی، د طالبانو دفتر په قطر کې دی، قطر کې د امریکا سفیر ناست دی، قطر کې د انګلیس سفیر ناست دی، قطر کې د اروپایي هیوادونو سفیران ناست دي. طالبان هلته دفتر سیاسي لري. د دغه دفتر سیاسي کار څه شی دی؟ دوی باید دغه قناعت د ملګرو ملتو دفتر ته هم ورکړي، اروپایي هیوادونو ته هم ورکړي، امریکایانو، استرالیانو، نور د سیمې هیوادونو ته هم ورکړي چې دغه خبره که دلته شته هم تاسو موږ ته ثبوت راوښیئ، که او که نشته، راځئ چې په مشترکه توګه د دغه پدیدې پر ضد مبارزه وکړو. دا یوازې د افغانانو مسؤلیت هم نه دی. ګورئ،
داعش خراسان نن نړۍ ته تهدید دی. خپله دا ملګري ملتونه وایي چې په اروپا باندې دوی احتمالا چې حمله وکړي، په مسکو کې دوی حمله وکړي، همدغسې په ایران کې دوی حمله وکړي، یعنې دا خو د افغانستان ځینې بهر دي. نو دلته یو مشترک تلاش دی، یو مشترک همکاری ته ضرورت شته چې په دې برخه کې باید اوسنی حکومت ګامونه پورته کړي. د دغه هیوادونه دوی وغواړي. دا خو یوازې دلته نه کیږي چې داعش په افغانستان کې راغلی او د افغانستان ځینې دا ټول تهدیدونه دوی د افغانستان ځینې کوي. بلې اتمر صاحب، لامل یې څه بولئ ولې د دې لپاره چې مثلا خبرې اترې وشي په دې برخه کې د ډیپلوماسۍ چینلونو نه استفاده وشي، ولې دا فرصت نه ده برابر سوی؟ ستونزه چیرته ده؟ دا ټول د استخباراتو پروګرامونه دي، د هغوی پلان دی، د هغوی کار دی. ګورې کله چې امریکایي درون راځي په شیرپور کې از زواهری وژلی شي، نو بیا او داعش هم د دوی دښمنی او تمام ورځ د دوی بی پیلوټه تیارې په افغانستان باندې ګرځي، نو بیا څنګه دوی دغه عملیات خپله نه کوي؟ بیا په دغسې یو حالت کې دوی ته قناعت ورکول هم سخت نه دي چې مثلا که تاسې وایئ چې لوبه هم د دوی ده، خبره هم د دوی ده، او بالاخره نو فکر نه کوئ چې بیا په دغسې یو حالت کې قناعت کول سخت دي د دوی لپاره؟ حداقل ګورې، حداقل موږ خو خپل هیوادوالو ته په اصطلاح غاړه خلاصه کړو، حداقل نړیوال خو په دې خبره پوهیږي، حداقل د نړۍ خلکو ته خو موږ دغه مشکل وایو چې موږ ولې دغه حالت کې یو. یعنی دا زما هدف دا نه دی چې اوس موږ کولی شو یا بعد دغه مسؤلیت موږ واخلو چې داعش موږ له منځه یوسو. ما مخکې عرض دا و چې دغسې شبکې چې رامنځته کیږي د دې دپاره قوي پیسې پکار دي، د دې دپاره تجهیزات پکار دي، د دې دپاره سوق اداره پکار ده، د دې دپاره لوجستیک پکار ده، حتی د دې دپاره شفاخانې او پانسمانځایونه او دواګانې ده. دا ټول داسې نه کیږي چې تاسې د ټول دنیا د سترګو نه پټ راشي او دومره تهدید هم تاسې متوجه کړي چې اروپا هم تهدید کوي او آسیا هم تهدید کوي، نور هیوادونه هم تهدید کوي. بیا دا یوازې په کوچني افغانستان کې، بیا په یو غر کې یا په یو کنج کې، دغه توانمندي غلط دی، دغه توانمندي چا سره نشته دلته. بلې اتمر صاحب، یو بحث مطرح کیږي، هغه دا ده چې اسلامي امارات وایي چې دغه ډول څرګندونې د داعش ډلې سره په همکاري کې مرسته کوي، یا دا ډول څرګندونې د دوی لپاره یو کمپاین ده، څومره ورسره موافق یاست؟ ګورې دا ډېر به لرې نه ځو، دا د جمهوریت د وخت نه دغه تاسې خپله په رسنیو کې شتون درلوده. دغه د داعش مسله په پارلمان کې همداسې مطرح نه شو چې دلته ځینې چارواکي دي چې داعش انتقالوي. د داعش واسکټونه او سلاګانې د دوی په کورونو کې پیدا شوې، د دوی په موټرونو کې پیدا شوې. هغه موټرونه تورې ښیښې والا وې، هغه موټرونه د چارواکو وې، او تر اخره پورې چا په دې باندې غږ پورته نه کړ. او همدغسې کله چې هغه وخت کرزی صاحب و، د دوی په ریاست جمهوري کې خپله کرزی ونه ویله چې دلته تیارې دي، راځي ښکته کیږي او دلته مسله ډلې ښکته کوي. د امریکا د دفاع وزیر دا خبره په خپل کتاب کې ونه لیکي، واټر رابر ګیټ، چې داعش انتقالیږي افغانستان ته او هلته زمینه او فرصت د دې دپاره مساعدیږي. دا ډلې زما عقیده داسې ده چې حتی د سیمې هیوادونه هم د دغه توان نه لري چې دغه ډله تمویل تجهیز ولیږي، پلان ورته ورکړي، بلکې دا ډېر لوی قوي استخبارات دي او د نړیوال استخباراتو د نړیوال پیسې د دوی تر شا دي. او هغوی د خپل موخو د خپل اهدافو دپاره دغه ډلې کاروي. ډېره مننه کوو الکوزی صاحب. دلته یو موضوع دا مطرح کیږي چې د سیمې هیوادونه هم بار بار ورته څرګندونې کړي دي،
خو په ډیرو مسایلو کې افغانستان ته په ځینو مسایلو کې ګوته نیولې ده، په ځینو مسایلو کې ګوته نه نیسي. دلته ولې یعنی په نړیواله کچه ډیری مسایل لکه څنګه چې اتمر صاحب ورته اشاره وکوله یوازې افغانستان نه یادونه کیږي، فکر نه کوئ چې په سیمه کې نور هم لکه تاجکستان، پاکستان، ځینې نور هیوادونه هم د دې ډلو پر حضور باندې تورن دي یا د یو ګواښ په توګه باندې په غیر مستقیم ډول مطرح کیږي؟ تاسو وګورئ که دا اوس امریکا مخکنی ولسمشر ترامپ باندې کوم برید کیږي او دغه برید په پلټونو کې تاسو ولیدل چې هغه اتباع چې ګریږي هغه د پاکستان اوسیدونکي دي او د پاکستان شناخته کارت لري او د ایران د دوی د خوا څخه دا تور هم په دغه مورد کې دي. که چیرې خدای دا د افغانستان وای، یعنی د امریکا او د ملګرو ملتونو به څه حال جوړ کړی وای؟ دا ستا د خبرې په تایید همدغه پاکستان چې دا نن تاسې د دې څوک دغه لري چې دا اوس داعش ته په خبرې چې دا پاکستان اوس ته داعش ته کومه ځایه راځي څوک دي؟ زما دفاع وزارت، زما ریاست عمومي استخبارات او نور مسلین چې هر څه وسله واله ډلې ټینګوي یا داعش ټینګوي هغه در ډېره پورې په پاکستان پسې تړاو لري، یا د پاکستان شناخته کارت لري، یا د پاکستان اتباع دي، یا د پاکستان راغلي دي. نو د پاکستان نوم د ملګرو ملتونو خو ما نه دي اورېدلی چې دوی واخېستی چې دا ولې دا پر ترامپ باندې حمله وکړه، یا دا اوس چې افغانستان ته راځي داعش در ډېره ده پرې تذکرې د شناخته کارت یې د پاکستان دی، او دا خو ما ونه اورېدل. یوازې دغه افغانستان دی چې دغه افغانستان دی افغانستان دی. یعنی ولې دلیل یې څه ده چې یوازې مخه د افغانستان ورکړه؟ ما مخکې م ویل چې په افغانستان کې اوس ما او تا د دې شهیدان یو دا د بهر خلک دي، یو هغه چې هغه اصلي په انځور د خپلو دوستانو سره تلیفون کوي هغه اصلي انځور ورته وایي هغه په خبر دي. یو هغه دی چې مثال پر دغه درواغو باندې، پر دغه پروپاګند باندې، پر دغه فزیکي او فکري جګړه باندې روپۍ د امریکایانو او خارجیانو څخه اخلي. هغه دا تبلیغات کوي چې مثال په افغانستان کې دلته د پخواني حکومت خلک سکنجه کیږي، دلته ښځې ول کیږي، دلته پلانه کیږي، دلته ها کیږي، دلته قومونو باندې مثال هغه څوک چې دغه دي هغو باندې ظلم جبر کیږي. دغه شیان خو ما او تا د دې شاهدان یو، دلته دا ظلم جبر ما خو نه دی اورېدلی چې په یو ولایت یا په ولسوالۍ کې یا په یو ځای کې ماته یو چا ویلي چې زما سره دا ظلم سوی دی، زما سره دا زورواکي سوی دی، زما سره په دې غچ اخیستل سوی دی چې ته د پخواني حکومت سره. د پاکستان یادونه موس والا، یعنی تر ډېره بریده په نړیوال سټیج کې لکه څنګه چې دا تازه څرګندونې په دې وروستیو کې سوي، پاکستان هم په نړیوال سټیج کې دا څرګندونې کوي چې د دوی خاورې ته له افغانستانه وسله وال وراوړي. په ټوله کې دغه ډول څرګندونې یا تبلیغات د افغانستان په انځور باندې څومره اغېز درلودی شي؟ زه وایم چې دا هېڅ دغه نشي درلودلی انګېزه، ولې هغه په دې چې د افغانستان خلک رښتینی دي او د افغانستان نظام رښتینی دی. هم خپل د خدای سره تعود، هم د خپل ولس سره. څه چې افغانانو غوښتل دا څلوېښت کاله جګړه ختمېدل وه او دې نظام راته ختم کړل. دا څلوېښت کاله افغانانو دا غوښته چې یو امیر یو حکومت، که خدای مکه ظالمه مې چې یو امیر چې یو حکومت یو فرمانی، خو موږ د دغه نو برخه من 15 شپږ لس امیرونو بچیان بو. دا اوس خو الحمدلله یو امیر دی، یو فرمان دی، یو حکومت دی. که شدر سره کوي، که رحم در سره کوي، یو امیر دی، یو حکومت دی. نو دغه ازادي او د خپلواکي او د اسلامي او سپیڅلی نظام چې اوس په افغانستان کې حاکم دی او پر دا 15-20 میلیونه انسانانو باندې دلته احکم دی او د افغانستان پر دا څلور دېرش ولایت او 363 ولسوالۍ باندې اوایي او زمینی قلمرو هم د دې نظام په لاس کې دی، او بیرغ هم د لا اله الا الله محمد رسول الله، یو ازادي او خپلواک. دغه شان نه همسایه در سره مني، نه کفار در سره مني. کفار هم دا وایي چې افغانستان خو تاریخي او زمري کارمانان خلک دي، باید زما یو لاس پو سیل ته یي. دغه مسایل دي افغانستان ته لاس ورکړه چې تاسو یادونه وکړه چې په داخل د افغانستان پورې اړه لري، اما د بهر لپاره په لابي کې، په خبرو کې، په ډیپلوماسۍ کې په کار نه ده چې هغه تصویر چې بدون بهر د افغانستان تصویر تد کودل کیږي یا ناسم کودل کیږي، د دې لپاره یو مخنیوی یو اقدام نه ده پکار؟ کار نه ده اسلامي امارات په دې برخه کې د ډیپلوماسۍ له لارې کار واخلي؟ ولې نه دی پکار؟ زما د ملګرو ملتونو چوکۍ چې په دغه ملګرو ملتونو کې ستا د هر مملکت باس کیږي، که ښه وایي که بد وایي، هلته دا بل نماینده کارت ورته پورته کوي، یا سور یا زرغون، یا اعتراض کوي چې زه خبرې کوم، ماته د خبرو حق راکړه. د هغه د ده خبرو په دلایل کې وایي چې یا حقیقت لري یا د درواغ ویل. ولې د درواغ ویل؟ نو زما هغه چوکۍ چې د افغانستان د ولس حق دی، د افغانستان د خلکو 15 کلنه تاریخي زما حق او حقوق ته د ملګرو ملتونو رسنیولی دي. زما د افغانستان د اصلي انځور هلته څوک وایي؟ پاکستان یې وایي، چین یې وایي، څوک یې وایي؟ پر چا باندې زه په چا د خپل نمایندګي وکړم؟ زه وایم چې دا د افغانانو سره، د افغانستان د ولس سره،
دغه زیانونه چې نن طالبان په تور لیست کې یا بندیزونه پر راځي دا طالب ته د دې نقصان نه رسېږي ورور. د دې زیان یوازې د افغانستان مظلوم در بدر جنګ ځپلي ولس ته رسېږي. که زما روپۍ نن بندې دي 10 میلیارده د امریکایانو خارجیانو نه ټو خېټه پر اچولې ده ضربه زما افغانان ویني مننه. زما ریړۍ و ټکسي و او په ټاټو والا او رخشه والا او غریبان خلک زما د دغه شان نقصان طالب خو هغه د خپل په چوکیو یا ځایو کې ناست دی. مننه کواله کوزای صاحب. کور مو ودان له لږ ځنډ وروسته بحث ته راګرځو. باسته خراغلی اتمر صاحب په سیمه کې ځینې هیوادونه لکه مسکاو، چین، هند، ایران او دې ته ورته نور هیوادونه تر ډیره بریده د داعش په اړه باندې اندېښنه لري، خو په ځینو مسایلو کې بیا له لویدیځ سره په ټکر کې برېښي. ستاسو په نظر باندې کوم مسایل دي چې دغه هیوادونه یو له بله سره بیلوي، په ځانګړې توګه د داعش په موضوع کې؟ ګورئ، داعش زما مخکې ارزم دا و که د دې هغه اصطلاح هغه سابقه ته مونږ وګورو، داعش او نورې ترهګرې ډلې چې دي، مخکې هم زما عرض دا و چې دا هغه ډلې دي چې دا استخبارات پورې مربوط دي او دوی د خپل د اهدافو په خاطر د دوی نه استفاده کوي. اوس په سیمه کې افغانستان د سیاستونو له نظره یو معراقي موقعیت دی. همدا اوس دلته مونږ ګورو دغه لوی سیاستونه لکه د امریکا، د انګلیس او همدغسې د روس، د ایران، د پاکستان، د چین، د هند، عربي هیوادونه، دغه ټول په افغانستان کې سره راټول شوي دي. او دلته د دغو ډلو نه په استفادې سره یو بل دوی ګواښي. معمولا دغه ډلې اوس که تاسې وګورئ په اروپا کې هم څو ځلې دغسې پولیسو اعلامیې خپرې کړلې، پولیس یو تعداد کسان ونیول چې دوی د داعش سره ارتباطات درلود. نو معلومیږي داسې چې دغه یو وسیله ده د لویو قدرتونو په لاس کې چې د سیمې هیوادونه یا خپل هغه ستراتیژیک اهداف ته د رسېدلو په خاطر سیمه دوی تر فشار لاندې نیسي. اوس که د دې داعش مسله تاسې وګورئ، په منځنۍ آسیا کې دا ډېر مهم دی. همدا نن ما په رسنیو کې ولوستل چې هغه د منځنۍ آسیا هیوادونو کارګران چې په مسکو کې دي، دوی سخت تر تعقیب لاندې دي. یعنی داسې ښکارېږي چې د داعش پروژه دغسې یو پروژه ده چې هغه روسان هم تهدیدوي، ایران هم تهدیدوي او کیدای شي چین هم تهدید کړي. نو او معلوم هم دی چې دغه په سیمه ییزه کچه د کوم ځای نه پیدا شو، د چا د خوا نه مرسته او کمک دوی سره وشو او اوس دوی کوم موخې او اهداف تعقیبوي. نو په مجموع کې داسې ویلی شو چې د دوی خپله شبکې دي، یعنی هغه ډلې دي چې د هیوادونو امنیت دوی ګواښي. او کیدای شي دا په دې کې چې هغه هیوادونو کې د خلکو ترمنځ یو وارخطایي رامنځته کړي، د خلکو ترمنځ داسې یو تصویر منعکس کړي چې ګویا هغه نظامونه دلته واکمن نه دي یا دلته مشکلات ډېر دي یا دغسې یو بحراني حالت رامنځته شوی. نو د دې موخو د سرته رسولو په خاطر دغه ډلې ډېری په دوی کارونو باندې بوخت دي چې د یو عمل د ترسره کولو سره سم دوی په ټول ټولنه کې داسې یو وارخطایي او ګډوډي رامنځته کړي. بلې، اتمر صاحب، د مسکو اندېښنې په دې برخه کې څومره د پام وړ دي حالاتو ته په کتو سره او له لویدیځ سره د دوی ټکر ته په کتو سره؟ څه فکر کوئ چې مسکو دا په دغسې یو حالت کې له دغه اړخه په ځانګړې توګه په منځني ختیځ کې د شته ستونزو له امله څومره اندېښمن برېښي؟
ما اول کې په هغه اوله ورځ داسې فکر کوو چې دغه پل به په افغانستان باندې راشي، خو ډېر ښه شو چې دا پل په افغانانو باندې رانغی، په افغانستان رانغی. روسانو په مغول ساعتونو کې اعلان وکړ چې دا د اوکراین او د امریکایانو د استخباراتو یو کار و، او بیا دغه استخبارات دوی دلایل هم ډېر هغه و، یعنی منطقي و، هغه دلایل چې دوی درلوده هغه واقعا چې دوی مسلکي برخورد کړی و دې قضیې سره. بیا څلور کسان نه تر اووه کسانه دوی په تاجکستان کې ونیول او هغوی مسکو کې د تحقیقاتو دپاره تر اوسه پورې نه هم نهایي تحقیقات د دې نه دی څرګند شوی. خو روسان په دې باندې اعتراف وکړ چې دغه پلان شوی یا دغه ډله یا د دې اړیکې د افغانستان سره هېڅ نشته. نو دا د افغانانو دپاره ښه خبر و، او دا یو اصطلاح یو ښه خبر په دې و چې افغانان د دغه تهمت نه خلاص شول. خو دا کافي نه دی، زما ارزه ده چې اوسني چارواکو ته دوی د جدي په دغه برخه کې کار وکړي، نړیوالو سره د ډیپلوماتیکو لارو نه دوی د ډیپلوماسي خپل فعال کړي. دوی په دغه برخه کې پاتې راغلي، دوی دغه ډیپلوماسي نه لري. ګوري د دوی درېیم ناسته ترسره شو، د دې نه توقعات ډېر و. همیشه به موږ دا خبره کوو په دې رسنیو کې طالبانو ته چې تاسو ورشئ، دوی ته ورشئ، دا د افغانانو په ګټه دی چې دوی مخامخ نړیوال سره کینی، ملل متحد سره کینی، دوی سره خبرې وکړي، دوی خپل موقف تشریح کړي، خپل وضعیت تشریح کړي، د هغوی نه وغواړي. لیکن بیا هم سره د دې چې دغه ده یو نیم میاشت بیا تېر شو، موږ داسې کوم ملموس نتیجه د دې ناستې نه مو نه لید. زما ارزه ده چې په ډیپلوماسي کې موږ باید لږ ذره فعال شو. قطر کې موږ دفتر لرو، قطر کې زموږ نمایندګي شته ده، قطر کې د طالبانو سفیران او خاص نمایندګان سیاسي دفتر هلته شته. دوی د باید روزمره دوی تماس ونیسي، کنفرانسونه دې جوړ کړي، کنفرانسونه دې ورکړي، نورو هیوادونو ته دې لاړ شي، هلته دې دغه کنفرانسونه ورکړي. دوی د نورو افغانانو لخوا نه، که دوی ته څوک اجازه نه ورکړي، نور افغانان خوشته دي چې د هغوی نه دوی دغه اعتماد دې باید دوی خپله د افغانانو حاصل کړي. دوی دپاره چې خپل افغانان لابیګري ونه کړي، بل امریکایي خورته نه کوي یا انګلیسي خورته نه کوي، دغه برخه کې دوی هر چا ته په بده سترګه کتل. مثلا که تاسې په یو خارجي هیواد کې هستئ، دوی ته تقریبا د نه منلو خبره ده چې تاسو باندې دومره باور کړي او تاسو ته وایي چې زه زما دخوانه دغه کار وکړه. موږ دا وایو چې تاسې افغانان په اعتماد کې واخلئ، تاسې د ننه په خپله هیواد کې متخصص ته کار ورکړئ، مسلکي کس ته کار ورکړئ، تعلیم یافته ته کار ورکړئ، ځوانانو ته کار ورکړئ، هغه چا ته کار ورکړئ چې هغه تاسو سره صادقانه کار کوي، هغه چا ته چې تاسو سره تاریخ خراب دی، هغه شهرت خراب دی، هغه ته بیخي کار مه ورکوئ. فاسد، رشوتخور، خاین ته هیڅ دغه فرصت نه ورکوئ چې هغه راشي تاسو سره کار وکړي. لیکن هغه کسان چې هغوی تعلیم یافته دي، متخصص دي، مسلکي دي، افغانان دي، حق دی په همدې وطن باندې، هغه ته خو کار ورکړئ، د هغوی د استعدادونو نه استفاده وکړئ. د ښځو تعلیم مه بندوئ، د ښځو کار مه بندوئ، مکتبونه پرانیزئ، پوهنتونونه پرانیزئ. افغانستان نه باید همدومره چې خپل دیني عقایدو ته احترام لرو، مسلک ته، نوې پوهنې ته، علم ته، پوهنې ته موږ باید امکانات برابر کړو چې اوس خلک په یو بېباوري کې دي. ګوري دوی نصاب تغییر کړ، اوس وایي چې موږ نصاب تغییروو. د خدای دپاره نصاب داسې شی نه دی چې تاسې په یو هفته کې تغییر کړئ. نصاب یو بینالمللي کریکولم دی. زه د دې شي تر یو حده پورې که مسلکي نیم شاګرد یم، چې یعنې تاسې
نصاب ډیر مهارت ډیر مننه کوم مرسته هغه لکه یو ټابلیټ دی چې تاسو د کوم موادو نه هغه جوړوئ نو دوی ډیر په اسانۍ سره موږ دا مضمون ایسته کړو دا هم راغو دا مننه کوم مرسته تاسو د ټول هیواد نه ملایان جوړوئ کې دا تاسو نتیجې ته نه رسئ تاسو نړۍ سره ګزاره نشئ کولی ډیره مننه کوم مرسته بحث ته دوام ورکړو خو له لږ ځنډ وروسته باسته خراغلی الکوزای سیب د دایش پاړه باندې سموده مخ کې د امریکا ولسمشر بایدن هم څرګندونه کړې وې ځینو لویدیځو چارواکو هم ورته څرګندونه کړې وې په ځینو برخو کې ویل کېږي چې دایش په افغانستان کې له منځه تللی دی یا زه بل څه وایده اما ځینې خبرې چې دي بیا ضد و نقیص دي لکه په دې وروستیو کې چې ځینو موضوعاتو ته اشاره سوې ستاسو په نظر باندې دغه ضد و نقیص څرګندونو اصلي مفهوم څه دی یا ولې ځینې څرګندونې داسې ضد و نقیص راپورته کېږي ما مخکې درته ویلی چې امریکایان ناټو او ملګرو ملتونه چې دلته یې شل کاله جګړه ګرمه ساتلې وه او په دې شل کاله کې د سلاو هغه تخنیکي او هغه پرمختللې سلاوې پر افغانانو باندې استعمال کړلې چې ډېر افغانان یې په شهادت ورسول او ډېر افغانان یې معیوبه کړل او ډېر افغانان یې د خپل ګران افغانستان څخه فرار او ماجره کړل د به مور و پلار پر افغانانو باندې استعمال کړل د افغانستان پر زراعتي کښت چې اوس موږ تاسو ته دې شهیدانې چې پخوا به هغه مځکې حاصل څونی که اوس درېمو حیسه هغوی نه کوي اټمي یعنې کیامي هغه هر څه دواوې دلته پر افغانانو باندې استعمال کړل د خپل تخنیک په خاطر د خپلو سلاو د تجربه کېدلو په خاطر باندې زما د افغانانو پر مرګ باندې تاسو ته دې شهیدان یاست تاسو وګورئ د رسنیو چې زما د یو افغان د یو ماشوم پر مرګ باندې دوی ساعت تېروه چې وده چې دغه په څو د دقیقې کې مړ کېږي یعنې د افغانستان د ولس سره چې هغه ظلم و هغه امریکایانو او ناټو نه دی درېغولی هم دا په دې خاطر باندې نه و چې دوی دلته راغله افغانستان جوړ کړي او په افغانستان کې یو خپلواک یو آزاد مستقل نظام راولي هم د دوی هدف هم دا و چې افغانستان ته باید موږ لاړ شو اول ته اول باید د پښتون او د تاجک هزاره او ازبک په منځ کې باید اختلافونه او جنګونه او مشکلاتونه راولو دوم باید د شیعه او د سنی په منځ کې باید اختلافونه راولو که هغه موږ ولاړم څو دوی باید څلوېښت کاله پنځه څلوېښت کاله نور هم باید خپل د بدو مدوی په خاطر مداو په خاطر باید نور دوی ځله وجنګېږي یعنی دوی چې دلته راغلل دوی په دې نه دي راغلي چې زما نظام که ضعیف و که کمزوری و که هر رقم خو زما نظام افغانانو خوښ و دره خراب کړي او بېرته موږ تاسو ته دې شاهدان سولو دغه نظام چې اوس راغلی دي هپه یې وکړل د دوی ټوله پلانونه یې په دغه یوه فرمان باندې د هپې په فرمان باندې ټوله د منځه د الله په فضل سره ویړو اوس هم امریکایان دا نه غواړي ناټو دا نه غواړي چې په افغانستان کې د جنګ نه وي جګړه دې نه وي چې یو د عیش هم نه وي ګوره په ټول افغانستان کې دا اوس په زه درته وایم هغه چې دا اوس وسلواله جګړه کې د عیش په دې ډېر وخت کې ما تا خو نه دی په دې رسنۍ خو هغه شی دی چې دا د ملت هم سترګې دي د حکومت هم سترګې دي دا رسنۍ ولې که د حکومت مسؤول نه وي خبر دا رسنۍ خبر دی هغه نشر کوي دا ستاسې ارشیف ته وګورئ تاسو ته د عیش ته پیش په هکله یو خبر خپور کړی په دا یوه میاشت کې په دا دوې میاشت کې دا درې میاشت کې مو خپور کړی دی زه وایم چې دا ایله اتباوې دي دا ایله مشکلات او ستونزې ناخوالې دي چې دلته افغانان بیا غواړي چې دوی یو بانه ولټي او لکه مخکې چې دا واده خوا راغلل او دا ویل چې اسامه دی په افغانستان کې القاعده دی په افغانستان کې همدغه پنځه کاله ولس کاله جنګ هم وکړي افغانان یې هم ووژل مشکلات یې هم جوړ کړل په زراو افغانان یې ګونتنامو ته واستول په زراو افغانان یې مبسونو ته واستوله خو بیا هم اخر دا اسامه چیرې د منځه ولاړې چیرې په شهادت ورسېدی یعنی هغه یواته دوی څه وویل د دوی جاسوس او د دوی د لاس الې یواته خو هېڅ یې ورته ونه ویل زه اوس هم دا وایم چې په افغانستان کې وروره افغانان همدا نظام غواړي همدغه نظام سره د افغانستان ولس موافقه لري ورسره رضایت لري زموږ داخلي مشکلات به یې لکه اتمر صاحب چې وویل چې کار علي کار ته سپارل زما کدرونه زما هغه څوک چې پروفیسران دي زما هغه څوک چې دکتره او ماشتران دي ډاکتران دي هغو ته باید کار ورکول سي هغه باید زما د اوایي ځواک د دفاعي سیسټم دپاره زما کدرونه باید کار وکړي چې زه څنګه باید د پاکستان د بې پیلوټه طیارې مخنیوی زه څنګه وکړم زه باید د چینو تاجکستانو ایرانو د امریکا د بې پیلوټه طیارې معلومات یعنې د هغه مخنیوی هغه په هوا کې څنګه وځپم دا خو زما هغه ټکنالوژي والا هغه پروفیسران هغه تخنیکي مسؤلین هغه کدرونه کولی سي لکه اتمر صاحب یا د اتمر صاحب په شان نور خلک چې تللي دي دا خو زموږ خپل حق دی زه نظام ته هم چې دي ورته وظیفه ورکړم موږ امریکایانو ناټو
زما په داخلي چارو کې دی حق نه لري چې ماته وایي چا ما شمل جوړ کړئ یاسې وکړئ یا داسې وکړه. دا زما کار دی. بلې، په ټوله کې د دغه څرګندونو اصلي پیغام څه ده او اسلامي امارات ته څه کول پکار دي چې له دغه ډول څرګندونو نه څه الهام یا څه پیغام اخیستی سي؟ زه خو اول د خپل اسلامي نظام باندې غږ کوم چې وروره قرباني مو کړې ده او جهاد مو کړی دی، شل کاله مبارزه کړې ده، بیخي ډېرې قربانۍ طالبانو تاسې ورکړې دي، همدې ولس هم درسره ورکړې دي. دا ولس دغه ستاسې د جهاد او ستاسې د ازادۍ ستاسې د خپلواکۍ دغه نوم دا طالبه باید یوازې ستا په شتون کې چې ته حکم یې باید دغه ورځ خلک یوازې اوس ونه لمازي. دا باید په آینده کې چې طالبه ته نه یم، باید د افغانستان ولس هم دغه ازادي چې تا د کفارو امریکانو ناټو څه واخیستل دا چې ته نه یم باید افغانان یې ولمانځي، دا په خارج کې هم ولمانځي، ولې تا ازادي او خپلواکي ورته راوستل. هغه نو په داسې وخت کې طالبه کېدلی سي چې ته ټول افغانانو ته غېږ ورکړي، ټول د افغانستان ولس ته ووایه چې زما ورونه یاست، زما کاګان یاست، زما مشران یاست، زما خوند یاست، زما مندې یاست، راځئ څنګه د افغانستان مسله لولی سو، څنګه نړیوالو ته خارجانو ته چې دا خبر وکړي په هغه خارج کې هغه خلک یې څنګه جواب ورکولی سي. په خارج کې چې هلته افغانان دي هلته امریکا ته هم ویلی سي، ناټو ملګرو ملتونو ته هم ویلی سي چې وروره تا چې کوم راپور خپور کړی دی ته درواغ وایه، تاسې حقیقت نه وایست. په افغانستان کې دا مشکلات نشته که دا خوابدي خلک موږ د دې دپاره کار وکړو، دا ټول کدرونه راول چې راځئ وروره دا وطن ستاسې دی، دا ستاسې کور دی، ستاسې نظام دی، ستاسې افغانستان دی. راځه په وزارت خارجي کې، په وزارت خارجي کې موږ کومو مسلکي او تخنیکي خلکو ته کار کولو چې د متکي صاحب سره کار وکړي. موږ په دفاع وزارت کې داسې کدرونو ته ضرورت لرو چې د هوایي سیستم دپاره کار وکړي. څنګه دفاع وزیر ته وایي چې دا درسره ملګري کړه؟ داخله وزارت، ریاستي استخبارات، په نورو ځایونو کې چې موږ ضرورت لرو دې کدرونو ته، دې افغانانو ته، دا باید عجل راسي او د افغانستان جوړېدل باید په ګرده وسي. او دا نظام، دا باید ټول افغانان، دا 45 میلیونه انسانان باید دا ووایي چې زما نظام دی، زما حکومت دی، زما امارات دی، امریکا، پاکستان، ایران، ته څه کاره لرې؟ ډېره مننه کوله تاسو نه لکوزای صاحب، کور مو ودان. غواړم وپوښتمه اتمر صاحب، وخت هم کم ده، چې د دې لپاره چې دغه ډول څرګندونې خامخا تر شا د افغانستان لپاره، د افغانستان د ولس لپاره په سیمه کې د یو داسې نوې لوبې پیغام ورکوي چې باید افغانان له دغه حالت څخه ځانونه پخپله وژغوري یا هڅه وکړي د ستونزو د رامنځته کېدو لپاره. ستاسې په نظر باندې کوم مسایل دي چې باید ورته پاملرنه وشي تر څو افغانان په راتلونکي کې د یوې لویې لوبې ښکار نه شي؟ ډېر مهم خبره دا ده چې اوسنی حکومت د خلک سره کښېني، د دوی نه د واوري. موږ داخلي ستونزې ډېر لرو نسبت د خارجي ستونزو نه. یعنې صحیح دی چې موږ خارجي هم ډېر لرو، لیکن اول خبره دا ده چې باید موږ خپل مشکل خلک سره خپل حل کړو. موږ باید یو مشروع نظام ولرو. مشروع معنا دا چې یو مشروعیت ولري، یا د جرګې د لارې، یا د انتخاباتو د لارې، یا د رفرندم د لارې، یا د هر شي د لارې نه چې هغه دغه مشروعیت دوی نړۍ، د دوی اعتبار نړۍ کې زیاتوي. کله چې یو نظام مشروعیت پیدا کړي او هغه مشروعیت هم د خپله د خلکو د خوانه راشي، هغه هم دننه اعتبار لري، ډېر هم بهر اعتبار لري. بل موږ باید قانون ولرو چې د قانون په مطابق زموږ وګړي، زموږ ولس، زموږ خلک خپل حق په دغه وطن کې، په دغه هیواد کې وګوري او په هغه باندې پوه شي چې موږ څه حق لرو. اوس خبره دا ده چې درې کالو کې قانون موږ نه دی جوړ کړی، او همدغسې د تعلیم حق، هغه ابتدایي حقونه چې موږ د هغه مستحق یو، باید خلکو ته ورکړل شي. بله خبره دا ده چې که موږ دغه څو ټکي په پام کې ولرو، موږ به دغه ژبه هم پیدا کړو چې زموږ برخورد، زموږ تعامل نړیوالو سره څنګه. په دې باندې موږ نه خلاصېږو چې موږ وایو موږ ترهګرم یو، په دې باندې موږ نه خلاصېږو چې موږ وایو موږ ډېر ښه خلک یو، موږ دا کار کوو، موږ دا کار کوو، په دې موږ نه خلاصېږو. ځکه که موږ نړیوالو ته د دوی په ژبه قناعت ورنه کړو، هغه ډیپلوماسي په کار ونه چوو چې موږ نړیوالو ته معرفي کړي، چې موږ نړیوالو باندې ومني، نو بیا په هغه وخت کې موږ کولی شو چې هم دننه
پولس که خپل اعتبار جوړ کړو، یو ملي حکومت راولو. ګورې، هدف زما دا دی چې یو ملي حکومت دغه حالت نه وباسئ، دغه بقا نه کوي تاسو ته. او که هر څوک وایي چې موږ په زور حکومت کوو، په زور حکومت نه کېږي. دغه زما خپله دا شپېته کاله په یاد دی چې په زور حکومت نه کېږي، او حکومتونه راځي او ځي. د حکومتونو بنسټ هغه بیس خلک دي. تاسو چې خلکو سره نږدې نه سئ، تاسو چې خلکو ته ځای ورنه کوئ، ستاسو ګزاره نه کېږي، نه نړیوالو سره کېږي، نه دننه خپل هېوادوالو سره. ډېره مننه کوو له خپلو ټولو درنو مېلمنو نه. په مننې سره د څار دا بحث هم دومره و. تر بیا ښه وخت.